زستاسو سرور نجیب الله شنواری شنواری سپیکس نه ډیر سلامونه مې ومنه دوستانو دا زموږ یوټیوب چینل دی شنواری سپیکس په نوم باندې زموږ فیسبوک پاڼه هم شنواری سپیکس لایو افیشل ورسره پښتو کې لیکلي نجیب الله شنواری اصلي پاڼه او ټیک ټاک هم شنواری سپیکس رازونو نه غواړو چې د رحمان الله ګربز صاحب په اړه او د افغانستان هیډ کوچ لانس کلوزنر بالینګ کوچ شانټیټ دویم خپل وظیفه شانټیټ خوس پرې خو ده او لانس کلوزنر یې ډسمبر کې پرې دی رحمان الله ګربز صاحب که تاسو ورته فکر کړئ تقریبا یو پنځه میاشتې مخکې پی ایس ایل کې اولنۍ لوبه وکړه ففټي چې دی هر ځای ته ځي وهي بیا هغې نه وروسته هغه کنزیسټنسي پکې نه وه نو موږ یو څو ویډیوګانې په ټیک ټاک او بل ځای کې هم وکړې یوټیوب کې هم وې چې موږ ولې یو څه مشورې ورکړې هغې وخت کې بعضې خلکو زموږ په مشورو باندې ډېره سخته نیوکه هم وکړه لګې دا خو شتا دا خو یي او بعضې خلکو د هغه سپورټ دپاره ویډیوګانې عین تر رحمان الله ګربز خپله لایو راغی د یو وی چې یاره موږ څه وکړو موږ هم باید انټرټینمنټ او کو نو ما ورته انټرټینمنټ جواب کې پهله ویډیو وکړه هغې کې مې ورته وی چې ګورئ کتاب ویوئ خپل نیټ ته لاړ شه نیټ پریکټیس وکړه مهم شی دا چې کله ته کوم لیګ کې هغه لیګ کې صرف میچونه نه دي که چانس نه درکول کیږي په نیټ کې ته داسې فاسټ بالرانو پریکټیس کولی شي سپین مختلف سپینرانو سره پریکټیس کولی شي خپل ګیم امپروو کول چې دا ډېر مهم دي نو هماغه شی اوس تاسې رحمان الله ګربز ته وګورئ دی لاړو نیټ پریکټیس یې په دې څومره وخت چې فارغه وکاوه خپل ګیم امپروو کړه دې ځل ته راغی په اول ګیم کې پرفارمنس وکړې او دوه لوبو کې پرفارمنس ونه کړه خلکو بیا وی چې ولا د پاول لوبه کې پرفارمنس کوي بیا نه کوي موږ یو مشوره دا ور ورسوله چې کوشش وکړه چې 20 رنز شل رنزې اول وکړي پس د دینه دا به ستا ټارګټ پس د دینه بیا فری لوبه کوه او رحمان الله ګربز په ټي 10 کې دې ځل ته کنسیسټنت لوبه وکړه ګوره ټي 10 لیګ زما دونه خاص خن راځي مګر که بیټسمین وغواړي سی لوبه وکړي نو دا یې نن هغه تیز ترینه پنځوسیزه په شپاړس بالونو که په دغه سي څو باندې ووهله یا څوارلس نو خپله لوبه چې ده دلته هم سړی امپروو کولی شي دلته هم سی لوبه کولی شي او همدې ځای نه نور مختلف کوچز دلته کار کوي اوس مثلا انډي فلاور دلته یي مختلف کوچز دا په آی پی ایل کې وي نو بیا دا تا ریکروټ کوي په اکشن کې تا اخلي نو ګټه پیسې هر څه رحمان الله ګربز د هغه کور ته ورځي د هغه جب ته ورځي مګر موږ غواړو چې د سکورو کې دا رنځونه چې دی زموږ ملت زموږ خلک خوشحالۍ دې دپاره موږ خپله مشوره ورکو نو د رحمان الله ګربز صاحب او مینهوالو ته یې ډېر مبارکي یو لوبه یې بله پاتې ده مګر ډېر بهترین کنسیسټنسي سره ولوبېده او د آی پی ایل اکشن هم را روان دی نږدې یو دوه اونۍ وروسته د پی ایس ایل ډرافت یا اکشن معلومات پې وشي هغه هم را روان دی نو که ملتان سلطان کیپ نه کړ نو خامخا یا به یې پېښور زلمي اخلي یا به یې بل ټیم اخلي اینډ موږ غواړو چې رحمان الله ګربز په پی ایس ایل کې وګورو په آی پی ایل کې وګورو او نور لیګونو کې همداسې نور افغان پلیران ځکه خلک وایي په خپل ملي ټیم کې نه ځلیږي نو ملي ټیم خو ګوره دومره لوبې راځي نه زمونږ او ستاسې دا اوس چې لانس کلوزنر هغه دی روان دی په یو دیرشم دسمبر باندې وایي کانټریکټ نه ایکسټینډ هم ښه کار کوي د په 2019 فروری راسه چې دی راغلی دی نو تقریبا دوه کاله او اته میاشتې یا لس میاشتې به د ټایم یې په دې ټایم کې د درې ټیسټ میچونه کړي دي شپږ ون ډے او څوارلس ټي 20 مطلب دریش لوبې ده کړي دي او په دې دریش لوبو باندې دوه لکه ډالرو نه زیات معاش دا اخیستی دی نو افغانستان مینجمنت ته مثلا میرویس اشرف صاحب ته نصیب زادران دا خلک چې هغه ټاپ کسان چې کله نیکسټ کوچ چوز کوي نو تاسې ځان سره فکر وکړئ تاسې باید داسې کوچ ځان سره وساتئ چې هغه کوچ افغانستان ته راتلی شي د افغانستان ملي لوبغاړو نه علاوه هغه ایمرجنګ لوبغاړي د افغانستان د اے ټیم ښه لوبغاړي چې هغوی سره دا په نیشنل کرکټ اکیډمۍ کې هم وخت ورکړي نو زما په نظر بهترین کس چې فیلحال اویلیبل دی یونس خان دی سیکنډ ټاپ چویس مې انزمام دی دا کې دواړو کې چار یو کس ریکروټ کولای شي دا به زموږ دپاره ښه افغانستان کې زیات وخت هم تېروي یونس خان په پښتو هم پوهېږي خپل لوبغاړو سره دی مطلب
خسر یو ځای اپا کمیونیکیشن ګیپ یا مشکل بم نه بالینګ د پاره پاکستان سره عمر ګل خسته بالو ډیر زبردست یار کریم کا و ان سوینګم ور سره خو نو کو عمر ګل صاحب د بالینګ کوچ ته ریکروټ کی دا به خې دا به زموږ کرکټ ته پاره بهترینه خبره نور کرکټ بیل شوی سیاست بیل شوی په سیاسي لحاظ باندې به مختلف ملکونو سره ورانی مگر کرکټ کې چې کوم ستا د کرکټ او ټیم د پاره خې باید اماغه ډیسیژن وشي زما په نظر باندې دا دواړه به بهترین دغه کوچ زی بیا به وخت ثابت کی مگر د پلیرانو زده کړې د پاره ځکه یونس خان صاحب چې لږ زره نه زیات رنځونه کوي ډیر خواري کا خو تر اخره پورې فټو نو په فټنس باندې بم لوبغاړو سره کار کوي او زموږ ټیم به پر اتلونکي کې باز د 10 ینګستر را پیدا شي چې ټیکنیکل پلیران وي افغانستان ته دوه دریو ټیکنیکل پلیرانو ضرورت دی بیا به دا ټیم چې نړیوالو سره سیال شي تر څو پورې نه نو بیا به د ویسټ انډیز غوندې ټی 20 لکه بیبي ویسټ انډیز وي شانټیټ سه بالینګ کوچ او هغه وی زه سر د وسنه څلور میاشتې درې میاشتې دنده وکړه نو هغه ملاړې اخو شو بس ما غوړتوی چې عمر ګل صاحب دغه منسبت خري پلیسمنټي بیا به ګورو چې څنګه کرکټ بورډ څه ډیسیژن اخلي موږ به خپل خبري ورسره وکړو او ان شاء الله د افغانستان د ټیم د خکېدو په هیله د پاکستان بنگلاديش ټیسټ میچ را روان دی پاغي باندې او بیا ویډیو سبا سره ټیم وکړو مګر فلال مغوخته چې د رحمان الله ګربز څنګه چې موږ نیوکه کو همداسې موږ غواړو لوبغاړو صفتم وکونو کو وسه زموږ خپل لوبغاړي اغا مثلا د بل ټیم لوبغاړي زموږ کار هم دادې موږ د کرکټ تاسو ته نیوز نه درکو تبصرې در سره کو تبصرو کې په مختلفو لوبغاړو مثلا د پاکستان په بابر اعظم یا رضوان یا په نورو خلکو باندې به خبرې کو ویرات کوهلی زما فیورټ پلیر دی هغه کې څه مشکل نشته جو روټ یو ډېر خسته پلیر دی چې دوبه ګورې خوندر کوي سټیو سمیت خپل پلیر دی دنیا کې کین ویلیامسن ډېر داسې پلیران شته چې هغه د نن سبا وخت ټاپ کوالټي پلیران دي نو که موږ د چا صفت کو دا څه سیاسي دغه تاسو دینه سیاسي مسله مه جوړوي هیله ده او چې کرکټ ته کرکټ غوندي انجوي کو کرکټ ته مینه محبت لوبه ده موږ باید سره مینه محبت زیات شي دوه ورځې ژوند دی نفرتونو باندې چې دی وای چې څه کوي هغه به ریبي نفرت م کوي محبت وکړي چې محبت زیات شي استاذ سرور نجیب الله شینواری سپیکس نه په لوی الله مسپارم خدای په امان السلام علیکم